نن زموږ په CSS کې دی کلاس او ID څه ته ویلی شي؟ صحیح ده، کلاس او ID. نو دا موږ سره په کوډینګ کې او د ټایم د بچت کولو لپاره موږ سره ډیر زیات هیلپ کوي. صحیح ده. ها ID او کلاس متعلق موږ خبره کوله. صحیح ده چې ID او کلاس موږ ته ډیر زیات سہولیات په کوډینګ کې رامنځته کوي. اکثر موږ داسې کوو چې د هر یو الیمنٹ لپاره موږ بیل بیل کوډ لیکو. مثال زه یو بټن جوړوم نو هغې دپاره به زه بیل بیل کوډ لیکم. که زه چېرته دا کلاس یا ID په خپل کوډینګ کې استعمال کړم، زه به صرف د ID کال کوم یا دا کلاس به زه کال کوم او هغه به اټومیټیکلي په هغه بټن، په هغه فارم، په هغه ټیبل، په هغه پکچر باندې به اټومیټیکلي اپلای کېږي. ځکه مطلب موږ په دې کې دا ټول کوډینګ ولیکو چې کله ضرورت شي ته صرف هغه کال کوه، اټومیټیکلي به په هغې باندې اپلای کېږي. دې تاسو وګورئ موږ د دواړو ID او کلاس ترمنځ هغه فرق لیکلی دی چې what is class؟ The group of elements that are the same or similar. دا به لکه similar یو بل ته یو شاني. And we can have many elements in a single class. یعنی په سنگل کلاس کې به زموږ سره many elements کېدلی شي. elements وایو ښه ویلیم بیا بلکې every class has CSS attributes. او په دې کې په هر کلاس کې د CSS موږ سره به مختلف attributes دي. فور ایگزامپل په دې کې به زموږ سره سه attributes کې به سه کلر، فونټ، بیک گراوند، سایز، دا ټول لازم سره ایلیمنټس دي، ښه attributes دي. ایگزامپل ته وګورئ چې کله تاسو یو کلاس جوړول غواړئ نو هغې دپاره ډاټ به لیکي او د ډاټ نه پس به نیم لیکي. ډاټ علي، ډاټ خان، ډاټ اني نیم تاسو ورکولی شئ، خو ډاټ به ترې مخکې ښه. انسایډ د کوډ ګوره دا کلاس خبره مه وکړه چې په دې کې به زموږ سره ګروپ آف ایلیمنټس دي. څنګه ګروپ آف ایلیمنټس؟ دې خو وګورئ ښه. په دې کې به زموږ سره مثال color is equal to blue, size semicolon راځي ته size is equal to مثال 20 pixels. دوه مې پکې ولیکل 3 4 لسار څومره شي دي لیکي. بیا به ته صرف څه کې دا کلاس به صرف کال کې څنګه کال کېږي په دې باندې بیا خبرې کوو. صحیح ده. دا ایگزامپل ما ولیکو. اوس ID ته راشي. what is ID؟ نو ID څه وایي؟ ګوره دلته ګروپ آف ایلیمنټس یعنی په کلاس کې به زموږ سره ګروپ سي ښه، یعنی ډېر دا ګوره دا ټول ګروپ شول که نه چې څونه ورته لیکي. ID ته ګورئ. what is ID؟ class is used group more than one element. په کلاس کې به زموږ سره د یو نه زیات ایلیمنټ دي ته وګورئ که نه، د یو نه زیات دي که نه. خو په ID څه وایي؟ whereas an ID is used to identify a single element. په دې کې به زموږ سره single element دي، یا به heading 1 ما لیکلی، یا به paragraphy، یا به فونټي، یا مارکیو ټیګ وای. لکه یو ټیګ به لیکم هغې باندې به کار کوم. ساده الفاظو کې ته ویم چې تاسو ته تپوس وکړئ انټرویو کې وایي کې تپوس وکړئ په کلاس او ID کې فرق څه دی. په دې کلاس کې زموږ سره ګروپ ایلیمنټس دي او په ID کې زموږ سره د یو ایلیمنټ آیډنټیفای کوي. بس لنډ په ID کې یو لنډ ورته وایي، په ID کې یو ټیګ دي او په کلاس کې زموږ سره ملټیپل ټیګز دي. بس لنډ ورته ټیک شو. د ID دی ایگزامپل ته وګورئ نو هغه مونږ په ډاټ سره کلاس بل فرق څه دی ورته وایي چې کلاس مونږ په ډاټ سره آیډنټیفای کوو چې کله مونږ کلاس جوړو، او ID چې کوم دغه مونږ په هیش سره کوو. هیش دغه دوه فرقونه چې وایي your answer is correct. پوه شو ورباندې. دغه ایگزامپل ته وګورئ. مثال لکه مونږ ویل چې سنگل ایلیمنٹ ID مونږ ته آیډنټیفای کوي. فور ایگزامپل heading 1 نو زه بس چلو کوم دا کال داسې کېږي کالي ID is equal to DD. نو مې سره نو ته به صرف دغه ټیګ انسایډ به دا ولیکي چې ID is equal to هغه د ID نوم سره به راولي. دلته وګورئ کلاس دلته پیراګراف ټیګ ما واخیستو په هغې کې مې ولیکل کلاس is equal to د کلاس نوم سره راواخیست. پوه شوې؟ تیوري وه. پریکټیکل ته وګورئ د دې نه آسان دی ښه. بس همداسې دي دلته کې به والو دا HTML یو ټیګ بل ته والو هماغه دلته چې په څه شوي دي ماغه ته کوم چې پې پوه شئ. ما دلته کې واخیستو پیراګراف ټیګ ما واخیست. صحیح ده. او دا مې کلوز هم کو. انسایډ د پیراګراف ټیګ ما ولیکو چې اول کلاس باندې کار کوو کلاس. ټیک شو. نو ته به اول راشه کلاس ولا جوړ کا. کلاس جوړوم په څه نوم باندې؟ ډاټ AA. ټیک شو. بریکټ به والي. اوس په کلاس کې څه کې مونږ ویل چې مور دین ګروپ اف ایلیمنټس چې کله ډېر ګروپ اف ایلیمنټس چې هغه به ټول څه کېږي په دغه باندې مونږ اپلای کوو. ګورئ
دوی هم چې په دې کې واخله کلر بلو ورکا دا پاراګراف چې کوم لیکل دي بل داسې وکړه چې بیک ګراوند کلر ورته ورکا بیک ګراوند کلر د دې شو پینک بل څه ورکا ټیکس ډیکوریشن انډرلاین بس دا پوره دي کنټرول اس کا اوس دا کلاس چې ما جوړ کو او دا سټایلونه زه غواړم چې په دې پاراګراف باندې اپلای کړم نو ته بس چلو کې سمپل هغه کلاس بل دا کال کی کلاس از ایکوال ټو نوم یې سو کنټرول اس اوس دا سټایلونه چې ما جوړ کړ دا سټایلونه دا اتوماتیکلی په دې پاراګراف کې چې دا کم ټیکسټ یعنی کلاس په دې باندې اتوماتیک اپلای شي را شو ګورم دا کم اینکر ته کلاس ته وګورئ بیک ګراوند کې وګورئ پوه شئ اوس دا کلاس هیډینګ 1 لیکم او په هیډینګ 1 باندې دا سیم سټایل اپلای کوم وګورئ دا سایز ګورئ لکه څه وایي دلته راشه ښه سایز دې کې شته نه font size 70 pixels control s ورسره ریفریش کا اوس ماته چې دا صرف دې د پاره شو اوس زه هیډینګ 1 لیکم او دا سټایلونه زاغې لمر کوم نو دغه کوډینګ دوباره لیکل ته ضرورت نشته راشي داس چلو کې ډېر سمپل دی ها زبلته صرف واخلم h1 او this is heading 1 control s کا اوس هغه د په دې باندې اپلای کوم نو زه بس چلو کوم دلته کې به واخلم اسو هغه کال کوم کلاس ډبل ای یعنی د کلاس نوم ډبل ای دی یعنی دا ډبل ای چې کوم کلاس ما جوړ کړی دغه چې کوم سټایل دی دا په دې هیډینګ 1 باندې اپلای کا په دې هیډینګ 1 باندې اپلای کا کنټرول اس کا سره شو ګورم ریفریش بس یو ځل سټایل جوړ کا ګور دغه کوډ ما یو ځل لیکلې اوس کو فرض کا کلاس او آی ډی نه وي نو ما بس چل کو د دې کلاس لپاره به ما بیل کوډینګ هم دغه کوډینګ بیا ما لیکو د دې لپاره هم دغه کوډینګ ما بیا لیکو بس دغه یو سیم سټایل کم ځای کې د ضرورت رااله او بس الته کلاس کال کو اتوماتیک اپلای کی مخکې لا شون کو بس آی ډی وکم کدا کلاس پورا دی بس دی خیر تاسو کړه اندل نو کله مسله ته ځکې کنه